السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن زموږ د MS Excel کلاس نمبر 1 دی. موږ به ځو د هوم مینیو باره کې به خبره کوو. نو ویډیو را سره کمپلیټ وګورئ. نو without time waste ځو د MS Excel طرف ته. کله چې موږ MS Excel کولاو کو نو زموږ سره به داسې انټرفیس شو کیږي. نن زموږ ټاپک چې کوم دی د هوم مینیو دی. تیر کلاس کې موږ د انټروډکشن او د اورویو باره کې خبره کړې وه. نو که هغه مو نه وي کتلې نو هغه لازمي وګورئ. نو راځو به د هوم مینیو باره کې به خبره کوو. څنګه چې په MS ورډ کې زموږ سره کلیپ بورډ و هم سیم ټو سیم هغه شان دلته هم دی. ټول نه پست زموږ سره راځي پیسټ. که پیسټ تاسو وګورئ نو دا زموږ سره ډیسیبل دی، یعنی د استعمال قابل نه دی. زه که داسې کار وکړم چې دلته څه ټایپ کم، لایک ما خپل نیم ټایپ کو. زه داسې کار وکړم چې دا د دې ځینه کافي کم. نو که تاسو اوس وګورئ نو زموږ سره پیسټ چې کوم هاید و هغه زموږ سره شو. زه غواړم چې زه دلته دا پیسټ کم. نو زه په دې باندې کلیک وکم نو زما سره به اتوماتیکلی دا پیسټ شي. بل زموږ سره کټ راځي، کوم د پاره چې موږ شارټ کټ کنټرول ایکس یوز کوو. زه غواړم چې دا کوم نیم ما لیکلی دا زموږ سره په دې ځای پاتې نشي، او چې کوم ځای کې موږ پیسټ کول غواړو په هغه ځای دې زموږ سره پیسټ شي. نو زه به دا کنټرول ایکس کم. که تاسو اوس وګورئ نو دا به زموږ سره د دې ځای نه مکمل ختم شي. زه غواړم چې زه په دې ځای کې پیسټ کم. نو زه به کنټرول وی به پریس کم نو زموږ سره به دلته پیسټ شي. که تاسو دې ځای نه پیسټ کول غواړئ هم پیسټ کولی شئ. بل زموږ سره کافي راځي. کافي څه ته وایي؟ کاپي ته د یو څیز کاپي جوړول غواړئ، لکه هغه څیز هم دې زموږ سره موجود وي او ته د هغه کافي بله هم جوړول غواړئ. نو زه غواړم چې زموږ سره دا دې هم وي، خو زه چې کوم دی د دې کافي جوړوم او دلته پیسټ کوم واپس. نو که زه دلته راشم او دلته پیسټ کم، کنټرول وی کم، نو دا به زموږ سره دلته موجود وي او دلته به هم موجود وي. د دې شارټ کټ چې کوم دی کنټرول سی دی. زه غواړم چې دا زه کاپي کم، دا به زه کنټرول سی کم، دلته به زه کنټرول وی کم. نو زموږ سره به اتوماتیکلی دلته راشي. بل زموږ سره فارمیټ پینټر دی. فارمیټ پینټر څنګه موږ په ورډ کې کلیو هم سیم ټو سیم پروسس دلته هم دی. زه غواړم چې زه په دې دواړو نه کاپي وکم. نو دا ما دلته پیسټ کړه. زه اوس غواړم چې په دې باندې زه کمپاونډس وغیره دي دې کې څه چینجز راولم. دا زه چینج کم. د دې سایز کې هم زه چینجز راولم او دې کې که تاسو وګورئ دا زموږ سره سیمپل دی. زه غواړم چې زه دا فونټس چې کوم دی دا دې کې چې څه افیکټس د دې سایز یا نور داسې څه پکې اپلای شوي وي، نو زه غواړم چې هغه زه په دې هم اپلای کم. که داسې زه 1 by 1 کوم نو هغه زموږ سره ټایم اخلي، ټایم ضایع کیږي. نو د هغه دپاره به موږ د فارمیټ پینټر یوز کوو. زه به راشم او دا به د کوم ځای پورې زه سلیکشن کول غواړم، د کوم ځای پورې کول غواړم د هغه ځای پورې به زه سلیکټ کم. نو چې دا زه څنګه سلیکټ کم نو اتوماتیکلی به زموږ سره دا په دې اپلای شي. اوس زه غواړم چې زه دا چې کوم سیمپل و هغه زه په دې نورو اپلای کول غواړم. زه به بیا اگین فارمیټ پینټر ته راشم
او کوم ځای پورې زه کول غواړم د هغه ځای پورې به زه سلیکشن وکم نو چې زه څنګه لیفت کلیک فریدم په ماوس کې نو اتوماتیکلی به زموږ سره هغه اپلای شي دې کې زیات تفصیل کې نه ځو ځکه چې دا مونږ الریډي په ایم اس ورډ کې کور کړي دي بیا زموږ سره کوم فونټس تاسو چینج کول غواړئ نو هغه تاسو لګولی شئ داسې مختلف قسم فونټس تاسو لګولی شئ څنګه ستاسو ضرورت وي هغه شان تاسو لګولی شئ بیا زموږ سره راځي سایز کوم چې تاسو دې ځای نه هم شئ سیوا کولی بیا که دې ځای نه وي نو تاسو د دې ځای نه هم شئ سیوا کولی د دې ځای نه کمولی شئ بل زموږ سره راځي بولډ کوم چې مونږ کنټرول بی نه هم بولډ کولی شو زه غواړم چې دا زه بولډ کم نو اتوماتیکلی زه کنټرول بی پریس کوم نو دا زموږ سره بولډ کیږي او د دې ځای نه هم تاسو کولی شئ بیا زموږ سره ایټالیک راځي کوم چې زموږ سره ترچا کیږي زه به دا سلیکټ کوم چې تاسو ته ښه په نظر راځي دا زموږ سره ایټالیک دا تاسو د شارټ کټ په ذریعه هم شئ کولی د کنټرول آی بیا زموږ سره انډرلاین دی نو دا تاسو د کنټرول یو نه هم شئ کولی کنټرول یو چې زه څنګه پریس کم زموږ سره به اتوماتیکلی انډرلاین شي او د دې ځای نه هم تاسو شئ کولی تاسو ډبل انډرلاین ورکوئ یا سنگل ورکوئ نو تاسو دواړه سلیکټ کولی شئ بیا زموږ سره راځي بارډر که دې ته اوس موږ وګورو نو زموږ سره د دې بارډر نشته دی دا زموږ سره سمپل دی زه غواړم چې دې له زه بارډر ورکم نو زه به راشم او په بارډر باندې به کلیک وکم یا کم سایډ ته ورکول غواړئ باټم ته ورکول غواړئ ټاپ لیفت رایټ یا نه ورکول غواړئ زه به چې کوم دی اوس آل بارډر ورکم نو زه چې کله په آل بارډر باندې کلیک وکم نو زموږ سره به داسې په نظر راځي بل زموږ سره تاسو ډرا کول غواړئ یا تاسو بارډر ګریډ ډرا کول غواړئ یا تاسو کوم ځای نه ایریس کول غواړئ زه غواړم چې زموږ سره د دې ځای نه دا یا دا ختم شي نو په هغه ځای باندې به زه کلیک کوم او د هغه ځای بارډر چې کوم دی هغه به ختمیږي تاسو د کوم ځای نه ختمول غواړئ نو هغه ځای نه به ختمیږي زه به اوس دا نو بارډر کوم بیا زموږ سره راځي کلر ته غواړئ چې زه د دې دا بیکګراوند چینج کم نو تاسو د فل کلر نه چینج کولی شئ چې څنګه هم تاسو بیکګراوند خوښیږي هغه شان بیکګراوند تاسو یوز کولی شئ بل زموږ سره راځي فونټ کلر دا خو موږ د بیکګراوند کلر وکړو اوس ته غواړي چې زه د فونټ کلر چینج کم نو تاسو کوم ټایپ والا کلر هم ورکول غواړئ هغه تاسو ورکولی شئ زه به دلته وایټ کم نو زموږ سره به ښه په نظر راځي نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي که ویډیو مو خوښه شوې وي د ملګرو سره ضرور شیر کړئ